سورة الزلزال لدي خيون دقدي الزلزال أو يونم دديدي سورة الزلزلة لتا الزلزلة ملكي الزلزال أو الزلزلة أو ديت السورة إذا زلزلتهم ملكي العلماء بومنسكي اختلاف تي چه دام مدني دي كم مكي دي وبعض علماء چه دام مكي دي ده هجرتنا مخ نازل شوه دي أو بعضوي مدني دي ده هجرتنا بعد نازل شوه دي پا دي سورة كي أتا آياتون دي مصحف كي قرآن الكريم كي چه كم ترتيب دي باغ اعتبار سره او باغ ترتیب سره دا یو کم سل نمبر صورت ته 99 نمبر صورت ته 99 او د نازل دو په اعتبار سره دا 93 نمبر صورت ته 93 د نازل دو په اعتبار سره په دې صورت کې الله سبحانه و تعالی د اخرت هیبت بین کړی دی چې په اخرت کې به ناشنا احوالی او دیر جور حساب کتاب بی پاخرت کی ولی دا دید پارا چی دا کم خلکو دا زرون غافل دی چی دا رویخ شی مقصد دی صورت دا دی چی اے غافل انسانا اے پا غفلت کی ڈوب انسانا او اے دا غفلت پا خوب بانی او دی انسانا یو رز روان ده اللہ با ده زری زری حساب کئی تا سرا نو ده آغا ورز ده پار ده ست ایری کڑی ده آغا ورز ده پار ده مخ کی سلی گری ده مقصد ده ده صورت چلی چاز رجوان دهی کنه او آغا جواندی زر سر پا ده صورت کی سو چوکی نو رب الكعبه چی از رو سر رویخش چیده چه زره جونده ای او پا آغا جونده زره سر پا دی صورت کی سوچو کی او فکر پا کیو کی نو اللہ زره را جونده کی اللہ دا غفلت نر پاسه پا دی صورت کی اللہ سبحانه و تعالی وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها كلت أخزول شزمك فخزول داغي سرا فدزمك بعد بزلزل رزق قامت نجدي خوزولکی زلزل ستاوی خود زمکی خوزیدو تاوی کن اذا زلزلت الارض زلزالها کل چی پا زمک باندی زلزل راشی او با خوزیگی زلزالها پا خوزیدو دا غی سرا تاکید دا پار بیادا خبر اکڑا پا خوزیدو دا غی سرا بدا خوزی مانده چی حقیقت کی با خوزیگی سی زلزلہ او با دی زمک باندی راشی دا قیامت خو دراتلو ناشنا احوال و احوال دی چه قرآن کریم کی اگر زیب زیب زکر شید سورت التکویر وای اگر دا پارا ترجمه و گوری سورت الانفطار الانشقاق سورت النبا سورت الدخان او دیر سورت دا دیر شمسی پارا چلی دی که اکثر دا قیامت باست دی دا غرون با اللہ والوزی سورت القارعہ که منسا تیرشی ہو کرنے دا غرون با اللہ والوزی دا غرون با دا مالو چو پشان والوزی دا زمک با تس نشی با دی با زلزل رایش بعض علماء ویلی چی دا دین مراد اغاولنی شپیلی دا جگه چی قیامت تا بنیجدی سو شپیلی دو دی یوی شپیلی سر با دنیا طول ختم شی او دوی می سر با بیار پاسی دا خلق دا قبرونونا چاویلی دی وینا دینا مراد دوی مدا زکر چی دی پسی آیت که اللہوی چی رزمکینا با هر سر روزی رزمکینا دا هر سب عدر روزی چی کل دوی مشپیلی اسرافیل علیہ السلام ہوئی چی کل
دوی پیر پشپیلی کی پوکیو کی اسرافیل علیہ السلام نو دین مراد اغه زلزله ده. واخرجت الارض اثقالها او رو بباسی زمکا بوجون اخپل اثقال مراد اغا درانا بوجون ری چاگا پا دی زمکا کی دن نپراتی دی پا دویمش پیلی سر پا زمکا باندی با زلزل رازی او داگه سر با مڑی دا قبرون نا را پاسی نو دا زمکی اغا بوجون سی دی داگه نا مراد خزانی دی داگه نا مراد اغا انسانان دی او سچی در زمکی پا دی خیٹ که پراتری در طول با اللہ رو باسی سچی پراتری سبحان اللہ در لوی مخلوق چی در زمکی پا دی خیٹ که پروت تکن نو در طول در آغا و رزی پا انتظار که پراتری دی یوم یقوم الناس لرب العالمین چی پا و رز با طول خلق ودریگی چاہتا خپل رب تا با ودریگی دے قبرونو کی جنہ پراتی دے دکی انتظار دے او ماو تابم دے قبرونو لزوی بے دکی ورزی دے پراتیو چی رپاسو چی اللہ رسر حسابو کی نو ست تیرے کرے تا دکی ورزی دے پار سری تیر کردی سری لگلی دے مخی اللہ وی کنو یا ایو اللذین آمنوا اتقوا اللہ والتنظر نفس ما قدمت لغد اللہ وی ہر نفس دے او گوری چی سبا دے پارے سلی گلی دی اکثر دا دنیا والا چیو بلتے نصیحتونے کیوئے دا سبا دا پارم سوکا کرنے نو دا دنیا سبا خو یعنی مستقبل بیانی پا دنیا کی سبا با دی اروی بچی سبا با دی وی خزی سبا با دی وی نوسی سبا با دی کروسی وی سبا دا پارم سوکا خو اللہ بل سبا یادی اللہ چی کم سبا یادی نو آگا دا قیامت سبا یادی قیامت لمسلی گری آخرت لمسلی گری داو پا مانگ بندی رجی دکھو رجی رپا ریسی تیرے کرے ذکر دا خبر یاد کئی دو رجی او دو شپی دا دیری سختی دی دا رجی مدیری سختی دی او دا شپی مدیری سختی دی دو رجی او دو شپی او دو شپی کمی ہوئی دی یو آغش پا دیر سخت دا چی کل تا قبر کی خخ کی و اولنیش پا دا بانی با قبر کی رشی و پتہ نلگی چی با سحائل کی دا با دیر سخت شپا پا منکتولو باندی رشی دا ملے چی کیخو دیش او دے او دے اول پیر دا ملو پا منز کی سملی او ہر طرف تیتی ملی او دے با کیم سملی دا با سحائل دا دیر سخت شپا دا دیر سخت شپا او آغا شپا یو آغا شپا چی خلق خبر نی او سبال با قیامتی دم دیر عجیب شپا او رزی چی کمی دیر سختی او رزی دی پا جون کی او پا آخرت کی یو آغا رز دی چی پتا بانی پا دنیا کی رزی پا کم رو چی پتا نساوزی سمرا سخت او رز بیا زکر چلی ساو و تو پا وقت کی بتا تو یاد جنت زیرے کی یا یاد جہنم زیرے کی نو سنگ با یعنی تا تا با سویلے کی دا سوچ پا کار دی دا دین مشاران چی کمو سلف صالحین دے سوچ دا گوی دا ملا تیر مات کڑو چی منگ تا با سویلے کی دے سوچ کی تلیو چی کرا دا سارا نو باسی نو حدیث کی دیسی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دا ملائک دی انسان تا ہوئی چی نیک عملی وی رو بس دا خپل سا او اے پاک سا او اے پاک روحا روز بارد روز یو دیسی رب دی انتظار کئی چی اغسطان رازی دی روز خوشحالو تا روز نعمتونو تا او آغا انسان چی اغا بیدین دی جہنمی دی مجرم دی وی رو بس دا خپل روح رو باسر اقبل سا دیس رب دی انتظار کی جگتا تا غزب کی دی عذابون دی انتظار کی نو دا ورز و پماو تا بندی مرازی دا حالات و پماو تا بندی مرازی
خو سوچ خبر داره چې صبر ته ویلې کیږي چې کم یو بشارت به زمونږ د پاره کم یو زیری به زمونږ د پاره. واخرجت الارض اثقالها روبه بس ځمکه بوجونه خپل د څومره انسانان چې پکې پراته ټول به راوسي. وقال الانسان ما لها اوي به انسان څه چې ویدي دې ځمکې لره انسان به تعجب وکړي دې ځمکې ته دې ځمکې له څه چل شوی دا خو څه په ناشنا طریقې سره خوځېږي. يومئذ تحدث أخبارها بدغو رزب بيان اسمك أخبل خبرنا بأن ربك أوحى لها بدي وجهك ربستا حكم كريد يا غيتا بدغو رزب عندي با زمک الله وی خپل خبرونه بیانی خبرونه با الله ته بیانی. امام احمد امام ترمذی امام نسائی امام حاکم دی ټول یو حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پر د آیت ولوستو یوم اذن تحدث اخبارها هغه ورځ به زمک خپل خبرونه اوری. نو بیدی صحابه کرام ته وی اتدرون ما اخبارها تاوسته دا پته شتي دي زمکه سره خبر دي تاوسته دا پته شتي دي زمکه سره کوم خبرونه دي. صحابه کرام وي الله ورسوله اعلم وي د زمکه سره دا خبر دي ان تشهد على كل عبد او اما د زمکه به گواهی ورکی په هر نارینه او زنانه باندې چې الله دې پلانی یا دې پلانی په پلانی زکی پلانی وخت کې دا د ګناه کړي او دا د کار کړي او یا دې د خیر کار کړي ازمکه به گواهی ورکی دا ازمکه سره خبرونه دي. هر انسان کاغه نارینه او کاغه زنانه ازمکه به پی گواهی ورکی تر سوچ مکه او چې زه د ګناهونه کوم او خبره ختمه شو په دې کومه ځمکه باندې چې له پاسه یې دا ځمکه د دې دقه ځای به د قیامت پر ورځ ګواهي ورکوي او د ښه عمل دپاره هم ګواهي ورکوي د ښه عمل دپاره هم ګواهي ورکوي. لکه حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله د اختر مانځلی لاړ نو تو به په یو لار او راتو به په بله لار ولي چې ګواهي ورکوي توبه په یو لار را توبه په بل لار. دغه شان مستحب طریقه دا ده چې سنت مونځ کې نفلي مونځ کې د هغې دپاره ځای څه کې بدل کې ځکه چې دا ځایونه به هم ګواهي ورکوي. الله د فرعون او د فرعونیانو په باره کې دا خبره کړې ده فما بکت علیهم السماء والارض چې هغوی باندې نه اسمان وژړل او نه پرې ځمکې وژړل. دې معنی دا ده چې کوم مؤمن مړ شي نو ځمکه پیم جاړي او اسمان پیم جاړي. په ځمکه کې هغه ځای پسې خپوي په کوم ځای کې چې د الله بندګي کوله او په اسمان کې د اسمان کې د هر چا د عمل دروازې دي. ګوره ښه زموږ د عمل چې څومره دي دا چې بره خیږي دې ته دروازې جوړې شوې دي چې کله دا قابل قبول وي نو دا بره خیږي دروازې دي او ته کولی شي بره وکړي دا عمل. دا نیک عمل انسان چې کله مړ شي نو اسمان کې چې کومه دروازه ده په کوم باندې چې د نیک عمل برکتو هغه ځای پسې جاړي. داسې څه وکړه چې د ځمکه ده پسې وژاړي داسې څه وکړه چې د اسمان ده پسې وژاړي. نو دا ډېره د یېرې خبره ده چې یوم اذن تحدث اخبارها په هغه ورځ به د ځمکه خپل خبر الله ته اوري او چې تاسو کړی دي هغه به مکمل الله ته بیانوي. يومئذ يصدر الناس أشتاتا فدغ ورزب وپش خلق مختلف دلی طول خلق با دلو دلو کی رواني دا قبرون نچ روزی کنا دا خلق برواني بیا دلی او دیس برواني لکه
د مولخانو په شان او بیا په جنتیانو په جهنمیانو کې تقسیم شي، مجرمان او جنتیانو کې به ډلې تقسیم شي. ولې به دا ټول خلک رواني ليروا اعمالهم، د دې دپاره چې وښودی شي دوی ته عملونه د دوی. ليروا اعمالهم، د دې دپاره چې وښودی شي دوی ته عملونه د دوی. دا ټول خلک چې به ډلې ډلې روانې او په هر حال کې چې روانې، خو دې دپاره به روانې چې دې تر د عمل وښودی شي او په هغه خلکو به ګوره موتام یو. دا خبره یاده که په هغه خلکو کې به زم یمه او ته به مي. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، نو چا چې عمل وکړو په اندازه د زرې خیر او به ویني هغې لره. چا چې زره برابر خیر عمل کړی دغه به ورته الله وکړي. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، او چا چې عمل وکړو په اندازه د زرې بدي او به ویني هغې لره. یعنی داسې ناشنا تلی د عدل او د انصاف په د قیامت په ورځ لګي چې زره زره برابر عمل هغه به پکې پروت وي. نو ځکه چرته به نیکي سپکه نه ګڼي اگر که وړی. لا تحقرن من المعروف شیئا، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په نیکیانو کې بس شی بد نه ګڼي. زره برابر نیکي دي وکړه کنه دا به د قیامت په ورځ په تله کې پرته وي. او بدیانو ته سپک مه ګوره چیرې جی دا گناه ده او دا وړه ده او خیر ده او نه نه، معمولی بدی دی کړې ده، زره برابر بدی دی کړې ده، هغه هم په تله کې پرته ده. داسې انصاف والا تلې به د قیامت پر ورځ الله لګي چې هغې به د زرې مطابق عمل چې کوم دی، د زرې برابر عمل هغه به په کوم وزن کړی کېږي. او زره څه ته وایي؟ هغه که تاسو خیال کړی کله چې دې کړکۍ کې یاره دروازې په چون کې را نور لګي که نه، او پای کې هغه نری نری شینه ذرات الوزي، دې ته زره وایي. ها د دې په اندازه چې دې نیک عمل کړی وو الله به درله اجر درکوي، د دې په اندازه چې دې ګناه کړی وه الله به درنه الله به درسره د هغې حساب کوي او د هغې تپوس وکوي. نو حاصل د دې صورت دا شو، حاصل دا شو چې تا د هغه ورځې دپاره ای انسانه څه تیاری کړی. په کوم ورځ چې به د ځمکه خبرونه اوري الله ته، او په کوم ورځ چې به زره برابر خیر هم راښکاره کیږي او زره برابر شر هم راښکاره کیږي، هغه ورځې لپاره ای انسانه ته څه کړي، دا د دې صورت مقصد دی. یو پیر به ترجمه وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم، اذا زلزلت الارض زلزالها، کله چې وخوځولی شي ځمکه په خوځولو د هغې سره. واخرجت الارض اثقالنا، او راوباسي ځمکه بوجونه خپل. وقال الانسان ما لها، او وایي به انسان څه شوي دي دې ځمکې لره. يومئذ تحدث أخبارها، فدغور أزب بيان اسمك خبر نخبل. بأن ربك أوحى لها، فدي وجه ربستا حكم كريد يغيتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا، په دغه ورځ به واپس شي خلک مختلفې ډلې. ليروا اعمالهم، د دې دپاره چې وښودی شي دوی ته عملونه د دوی. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، نو چا چې عمل وکړو په اندازه د زرې خیر او به ویني هغې لره.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى او چاچی عملو کو پاندازه د زرې بدی او به ویني هغې لره. په دې باندې به اکتفا وکړو.